بسم الله الرحمن الرحیم د موږ سره یو بلانک ټیبل دی. په دغه بلانک ټیبل کې چې کله موږ ډیټا انټری کو نو فار ایگزامپل دلته ما د اکاونټ نمبر پرېښو، دلته مې یو نامه ولیکله ایکس واي زیډ. نو ما سره په دغه باندې هېڅ داسې پابندیز یا داسې ډیټا ویلیډیشن نشته دی چې دا ما ته وایي چې اول اکاونټ نمبر انټر کاغه نه بعد په بعضې ټینګ کې چې کله موږ رجسټریشن کو، فار ایگزامپل موږ د یو اکاونټ نمبر کریټ کوو نو د یو سپیسیفیک اکاونټ نمبر مخې ته دا انفارمیشن وي. یا مثال په تور باندې موږ یو ډیټ اف برث انټر کوو نو دا ډیټ اف برث به د یو انټیټي د یو سټوډنټ یا د یو کس وي، نو دا ډیټا ضروری ده. نو آیا دا ممکن دي چې موږ په ایکسل کې دا خپل چې کومې موږ سره دا سیلز دي دغه کې ډیټا کمپلسري کو دغه سیل کې د ډیټا اچالو نه مخکې، یا که کیږي نو څرنګه کیږي او که نه کیږي نو آیا څه نه کیږي؟ نو بالکل دا کیږي. دا به موږ ډیمونسټریټ کو نن وبکسو چې دا څرنګه کیږي. فار ایگزامپل دلته زه راغلم، زه دلته چې یو اکاونټ نمبر 1212 دا مې نه انټر کړی، په کار ده چې دلته نیم انټر نشي. نو دا به سلیکټ کو. دا موږ سره کیږي په څه شي باندې؟ په کنډیشنل په ډیټا ویلیډیشن باندې. دا ما سلیکټ کړلو، زه به راشم ډیټا ټیب له. په ډیټا ټیب کې موږ سره ډیټا ویلیډیشن دی. په ډیټا ویلیډیشن کې به موږ څه وکړو؟ دو ځنه به موږ کسټم، دلته په لاست کې که تاسو خیال وکړو یو کسټم آپشن دی، دا کسټم به سلیکټ کو. دلته به زه کلیک وکم، په دوزه کې به ولیکم ایکول او هغه نه بعد به ولیکم LEN نه بعد به زه څه وکم؟ زه به پکې دا سیل ریفرنس ورکم. دغه نه بعد به زه څه وکم؟ که فار ایگزامپل په دغه کې چې کوم ریفرنس ویلیو دا د 0 نه وي برابره، ګوره کله چې دلته ډیټا راشي نو دا به موږ سره ناٹ ایکول ټو 0 وي. کله چې دا بلینک وي نو دا به موږ سره څه شی وي؟ دا به موږ سره 0 وي. که کله 0 وو نو په دغه کې څه شی وکړه؟ ډیټا ویلیډیشن سټاپ کا. نو دلته به زه څه وکم؟ یو میسج به ورکم. ما میسج ورکړو بای، یو سمپل میسج ورکم، بای سنو پہلے اپنا اکاؤنٹ نمبر انټر کر لو. دا به څه ورکي؟ یو میسج به ورکي. دا ما اوکې کړلو، چې اوکې مې کړلو دا مخ پرېښو. فار ایگزامپل دلته زه راغلم، ما څه وکړو؟ ما نامه ولیکله احمد علي. نیکسټ له لاړم، دلته یې څه وکړو؟ ډیټا یې واخیسته. دلته ګورم جبران ډیټا یې واخیسته. اټ مین چې رولز نه دی اپلای شوی. دا به زه سلیکټ کم ډیټا ویلیډیشن له. په ډیټا ویلیډیشن کې به زه سیټینګ له راشم، دلته یې موږ سره په E5 کې چې کومه ویلیو ده ناٹ ایکول ټو 0 ده. خو دلته ضروری شی به کې څه شی دی؟ دلته د اګنور بلینکس، دا اګنور بلینکس دا به کې انچیک وغه نه بعد به تاسو سره دا کار کی. اوکې مې کړلو. دا چې کومه ډیټا ده زه به ته دا مکمل ډیلیټ کم. فار ایگزامپل دلته زه راغلم، دلته ما څه ولیکلو؟ ما ولیکلو احمد. ما له څه شی راکړو؟ میسج راکړلو چې پهله اپنا اکاؤنٹ نمبر انټر کرو. فار ایگزامپل زه دلته دا کینسل کم. دلته ما ولیکلو 1212 انټر مکړلو، دلته ما ولیکلو احمد انټر شولم، ما سره دا انټر شولو. ډیټ اف برث فار ایگزامپل ما ولیکلو ډیټ اف برث 2023، دا چې شولو انټر شو 121212 دا انټر شولو. نو تاسو کتای شو چې موږ څه وکړلو؟ دا چې په دغه سیلز کې کومه ډیټا ده دا موږ ریسټریکټ کړه چې شي سره د اکاونټ سره. اوس فار ایگزامپل دلته زه یو اکاونټ نمبر لیکم 1122، دا یو اکاونټ نمبر دی او دلته زه ګورم چې په دوزه کې ډیټا اچال شي که نه شي اچال. نو که تاسو خیال وکړو ګوره دلته ډایرکټ ما ایکس واي زیډ واچله، دلته ما سره ډایرکټ په دوزه کې څه راغله؟ دلته په دوزه کې هم ډیټا پاسیبل ده. نو دا مونږ داسې کوو چې کله زه وغواړم چې زه دا سیل بلینک کم، چې بلینک کم هم چې ما سره تاسو کتای شو دا بلینک دی، دلته ډیټا راغلی. یا مثال دلته زه ډیټا اچم، ما سره تاسو وکته دوزه کې ډیټا واچل شوله. نو که زه وغواړم چې د نیم نه بغیر د ما سره څه شی وي یا د یو سپیسیفیک سیل نه، ګوره دلته ما یو ډیټا انټر کړله او دغه سیل له زه راغلم، ما څه وکړلو؟ په دغه سیل کې ما ډیټا انټر کړله. نو دلته ما سره څه وشو؟ دلته په دغه کې په کار دی چې په دوزه کې ډیټا نه وي انټر، دلته دغه پریویس چې کوم رولز په اپلای شوی یخ په بیس باندې. نو موږ دغه لپاره یو خپل یونیفارم رول آیا ډیفاین کولای شو او بالکل ډیفاین کیږي. دلته ما فار ایگزامپل دا ډیټا انټر کړله، بیا ما څه وکړله؟ په بعد کې ما چینج کړله، دا ډیټا ما ختمه کړله. نو دا ما سره اوس په دغه باندې ایرر نه راکوي چې دا بلینک وي چې په دغه باندې هم ایرر راکوي. نو دا اسانه طریقې سره کیږي. زه به څه وکم؟ د کمپلیټ چې څومره ډیټا پکې ده دا به ته ډیلیټ کم. ډیلیټ مې کړله. وخت چې ما کله دا اکاونټ
نمبر سره دا مکمل ټیبل ریسټریکټ کالو نو مو چې وکړو دا ټیبل مسلې کړی و. زه اوس د نیم سره د مخکې کله کومه پورې چې ما دلته نیم کې انټري نه کړي چې ما سره ډیټ آف برت له نشي تللی، زه به چې وکړم دا ایریا به سلیکټ کړم. دغه نه بعد به ډیټا ویلیډیشن ټیب له راشم. په ډیټا ویلیډیشن ټیب کې آلریډي د رول اپلای شوی، زه به صرف و صرف میسیج الرټ دا به چینج کړم. بھائی سنو پہلا اپنا دلته به زه چې وکړم دا میسیج به اپډیټ کړم ځکه چې ما وخت سلیکټ کړی و که نه. اپنا نام انټر کرو، دا به زه اوکې کړم. چې اوکې مې کړلو دلته زه راغلم فار ایگزامپل 1 2 3 4 دا مې ویر کړلو. دغه نیکسټ له راغلم دلته ما ولیکلو 12 फॉर एग्जाम्पल 2000 انटर مکړلو سی بھائی سنو اپنا پہلے اپنا نام انٹر کرو. سلچ په دغه فیلډ باندې مو ویلیډیشن ولاګالو. فار ایگزامپل دلته مو چې کړو ریټرای نه بعد ما دا ډیټا ختم کړه دلته راغلم دا ما کینسل کړلو دلته راغلم دلته مو ولیکلو احمد راغلم 12 2020 فور 2020 مکړو. اوس ما سره شو دا ډیټا پکې انټر شوله. نو په دا طریقه کې چې کلم تاسو وغواړو چې یو سپیسیفیک فیلډ دا تاسو ډیپینډنٹ کو په پریویس ډیټا باندې، مطلب دا چې دغه نه بعد د مو سره دلته ډیټا انټر شي، دغه نه بعد د مو سره دلته انټر شي، دغه نه بعد د مو سره دلته انټر شي. نو دا موږ په دا طریقه باندې کړی شو. اوس که فون نمبر کې ته چې دا کمپلسری شي دا سلیکټ کا په دغه باندې آلریډي د اکاونټ نمبر ولا کومه رولز دی په اپلای شوی، خو دا که زه د ډیټ آف برث سره کنیکټ کوم چې ډیټ آف برث نه انټر شوی چې فون نه وي انټر شوی، زه به دلته کلیک وکم رول په آلریډي اپلای دی. دلته به زه ولیکم بای اپنا डी او بی ډیټ آف برث انټر کرو. دلته مو شکړو په دغه باندې مدار ول اپلای کړل. اوس ګوره دلته یو 2 3 4 5 دلته مو ولیکلو فار ایگزامپل مدثر نامه 111 فار ایگزامپل دا مو چک کړلو. اوس دلته که زه دا ډیټا انټر نکم فار ایگزامپل دا ډیټا مو ختم کړو دلته زه راغلم او زه یو فون نمبر انټر کوم 1 2 3 4 انټر مکړو څه بھائی سنو پہلے اپنا ډیټ آف برث انټر کرو. دا فیلډ مو سره ډیپینډنٹ دی چې فون نمبر کې زه ډیټا انټر کوم نو هغه مخکې به مو سره په ډیټ آف برث کې. نو مونږ د ډیټا ویلیډیشن ټیب کې چې کوم کسٹم آپشن دی د کسٹم آپشن په ترو باندې چې کومې مونږ سره د ایکسل سیلز دی د ایکسل سیلز کې هغه مونږ ډیټا ویلیډیشن کړی شو. نو امید ده چې تاسو ته به کلیر وي.